کله د زړه د درد او کله د پړسوب ګولۍ تا چې پریښه یم خورم د لیونتوب ګولۍ د ډېره غمه مې ګریوان یې تر سباش کولی په کومه شپه مې چې خلاص شوي د خوب ګولۍ د ډېره غمه مې ګریوان یې تر سباش کولی په کومه شپه مې چې خلاص شوي د خوب ګولۍ نظم به ووایم چې خپله ساه مې اورېدله ستا د تګ نه پس تقریبا 2 نیمې میاشتې بعد خپله ساه مې اورېدله ستا د تګ نه پس تقریبا 2 نیمې میاشتې بعد د اطاق په منځ کې پروت وم خوبولی ناقراره زړه سوری سوری له درده ستړی ستا د انتظاره ورکه کړې مې په ژوند و تر تا مخکې نوره لاره خپله ساه مې اورېدله د تاوده هجران په غېږ کې لوند خولې خولې وم یاره ستا د تګ نه بس تقریبا 2 نیمې میاشتې بعد یوه شپه په تاب کې نه وم د چتې ومه وتلی ستا په یاد کې دومره تللی چې په خپل سراب کې نه وم څڅېدلې مې وې سترګې په قیصه د خواب کې نه وم خاموشي چوپه چوپتیا وه تاریکي د زړه چاودون مې تیته شوې په مغزو کې د کالبوت په هره خوا وه خپله ساه مې اورېدله د ناکامه را په غاړه ستا د لاس نښه بالا وه یو ځل بیا را باندې ورانه ګډه وډه سر خوړلې بل رقم ټوله دنیا وه ستا د تګ نه پس تقریبا 2 نیمې میاشتې بعد یوه شپه د ځان نه ورک وم خوږېدل مې فرهرونه رانه تاو 4 دیوالو سوځولمه په اور کې ناکردې وي عذابونه زه یو سر هزار غمونه د ټوخي اواز دودبن ډارونکې تماشه وه ختمه شوې حوصله مې په سینه باندې پرته وه هېرولې رانه نه خو ته باور وکړه رسانه ستړې کړې مې نشه وه خپله ساه مې اورېدله ستا د تګ نه پس تقریبا 2 نیمې میاشتې بعد زما د دې نظم قیصه وه زما د دې نظم قیصه ډېره مننه د نورو شاعرانو د شعرونو لیدو لپاره همدا اوس د شیبه باران یوټیوب چینل ته لاړ شئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ د زنګ بټنه کېکاږئ او د خوندورو ادبي خپرونو څخه خوند واخلئ